د کډنی راوخلو بیا پای کې موږ ټوټل لیک سکو دا موږ ځان ته بیا نپران یو ډرا کو ښه اوس موږ سو کډنی ها د هم سر څه دي د ما سر څه شو کډنی شوه صحیح شو لیفټ دغه شان د ما سر څه یوریټر دی دا د ما سر یورینری بلیډر دی او دا څه شو دا یوریترا شوه دا څه شو دا یوریترا شوه صحیح ده اوس ګورئ کډنی اوس موږ ټول نه اول ډرا کو ځان ته صحیح شو د کډنی نه موږ یو پیرامډ اخلو فار ایگزامپل د ما سر څه شوه دا د ما سره کډنی ده ښه کډنی د کډنی نه اوس موږ سوچ په دې کې زموږ سره د 8 نه ول 18 نه پورې زموږ سره سم موجود دي پیرامډز موجود دي فار ایگزامپل دا زموږ سره پیرامډز دي نو اوس موږ یو پیرامډز رالو چې په دې یو پیرامډز کې دنه زموږ سره صحیح فار ایگزامپل پیرامډز ما ځان ته ډرا کو دي سي صحیح ده فار ایگزامپل دا ما ځان ته سره ډرا کو دا ما ځان ته یو پیرامډ چې کوم دی دا ما ځان ته ډرا کو ها اوس راځو به دې پیرامډز کې دنه چې زموږ سره څه دي زموږ سره پکې نفران دي که نه صحیح شو اوس په زه فار ایگزامپل د نفران سټرکچر ځان ته داسې وباسم ها اوس راځي صحیح ده کم دا یو چې کوم دی زم سر څه شی دا بومین کیپسول دی دا هم سر څه شی دی بومین کیپسول ښه دا یو چې کوم دی دا زموږ سر څه پراکسیمل کانولوټو ټیبیول دی د ډیسنډینګ او اسنډینګ لوپ اپ هیل دا زم سر څه دا لوپ اپ هیل نه دی صحیح شو دوه لوپ اپ هیل نه دی چې یو ته زم سر څه لکه دا یو چې کوم دی زم سر دا شی دا ډیسنډینګ لوپ اپ هیل نه دی صحیح شو اب دا یو چې کوم دی د څه لکه دی ته لکه اسنډینګ لوپ اپ هیل نه ورته ویل کی صحیح ده ها دغه شانتي بل دا زم سر څه شی دی دا د ډیسټل کانولوټډ ټیبیول دا سر څه شو دا ډیسټل کانولوټډ ټیبیول لزم سره ها د ډیسټل کانولوټډ ټیبول نه بیا لاندې زم سر داس شي دا هم سر د کلیکټینګ ډک دا هم سر کم ځای دا هم سر د کلیکټینګ ډک ها وګورئ کې دی ښه زمون سره په اپیرنټ باندې زمون سره بلډ راغی صحیح شو او په اپیرنټ وزي کله چې زمون سره بدیږي زمون سره سو شي دا زمون سره بومین کیپسول بدیږي زمون سره کله فلټریشن وشي نو زمون سره دا ویست پروډکټ چې کوم دی هغه لاندې راشي چې کله لاندې راشي د سلور کې د زمون سره پراکسیمل کانولوټ ټیبول ور کې دغه شان زمون سره پروسیس روان دي صحیح شو و زمون سره دغه شان روان دي پراکسیمل کانولوټ ډیسنډینګ لا بیا اسنډینګ لور کې دغه شان دی بیا زمون سره ډیسټل کانولوټ ټیبول ور کې بیا اخر چرته زمون سره کانولوټ کلیکټینګ دکته راشي صحیح شو اوس د کلیکټینګ ډک نه وروسته بیا زموږ سره څه راځي ګورئ ورته د کلیکټینګ ډک نه وروسته بیا زموږ سره څه شی دی بیا پیپیلري ډک دی د پیپیلري ډک نه وروسته بیا ها ګورئ فار ایگزامپل زما سره دا زما سره شی دا کډنی ده د کډنی کې زما سره پیرامډز دي دا زما سره کم ځای دی دا زما سره اوس کلیکټینګ ډک دی صحیح شو دا ځای دا زما سره څه شی دی دا زما سره کلیکټینګ ډک دی ښه د دې کلیکټینګ ډک نه وروسته بیا زموږ سره راغلي بیا مینرکلس راغلي صحیح شو مینرکلس زموږ سره څه شی دی چې دا زموږ سره د هر یو پیرامډز د اینډ نه د کلیکټینګ ډک نه وروسته زموږ سره بیا سره راغونډ شي دي مینرکلس راغونډ شي دي د دې مینرکلس نه وروسته بیا زموږ سره راغونډ شي دا بیا زموږ سره میجرکلس راغونډ شي دي فار ایگزامپل دا سم د ما سره څه شی دی بیا دا ما سره میجرکلس دی د هر یو پیرامډز نه مینرکلس راغلی صحیح شو اب بیا وروسته زموږ سره راغلی میجرکلس راغلی
میجر کیلس تی بیا راغلی ښه اوس د دې میجر کیلس نه وروستو بیا زموږ سره څه شی دی رینل پیلوس دی رینل پیلوس زموږ سره په دې ځای کې موجود دی چې دا زموږ سره کوم دی هایلم دی چې دې ځای ته څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي هایلم هایلم کې زموږ سره څه دي په هایلم کې زموږ سره وین دي صحیح شو دغه شانتې آرټري ده پکې د دې نه علاوه زموږ سره پکې یوریټر دی صحیح شو ښه زموږ سره پکې دا دي صحیح شو چې یوریټر دی پکې زموږ سره آرټري دا وین دی د دې نه وروستو چې کله زموږ سره بیا د دغې هایلم نه وروستو بیا دی چلته ورکړي د دې پیلوس نه بیا چېرته ورکړي دی بیا ورکړي یوریټرز له صحیح شو دی بیا چېرته ورکړي یوریټرز له ورکړي د یوریټر نه بیا وروستو بیا موږ سره څه ورکړي یورینري بلیډر له ورکړي یورینري بلیډر نه وروستو بیا یوریترا صحیح شو هغه زموږ سره څه کړي هغه ایکسکریټ کړي ښه دا زموږ سره څه دا زموږ سره یورینري سیسټم و په دې کې فردر بیا نورې هم خبرې زموږ سره ډېر زیاتې زموږ سره دا بیا ریګولیشن د بلډ پرشر زموږ سره ریګولیشن څنګه کوي هغه بیا رینین انزایم راځي هغه بیا زموږ سره انجوټنسین 1 ته کنورټ شي انجوټنسین 1 راولي انجوټنسین 2 ته کنورټ کوي هغه انزایم صحیح شو بیا زموږ سره دا په څه باندې کوي بیا الډوسټیرون دي انټي ډایرکټډ هارمون دي ترسټ او ویزو کنسټرکشن باندې زموږ سره څه کوي دا مطلب دا کوي بلډ پرشر چې کوم دی زموږ سره ریګولیټ کوي صحیح ده نو ان شاء الله اوس موږ یو ډایګرام ډاکو د دې وروسته بیا موږ څه د خپل ویډیو چې کوم ده دا به د دې باندې بیا بلاک کوو صحیح شو ختموي صحیح شو ان شاء الله چې امید ساتم تاسو ټول پې ښه پوه شئ اوس د یو کډني صحیح شو او د دې سکس ارګن چې کوم دی هغه فردر موږ څه وباسو یو موږ ډایګرام ځان ته شو که وباسو دا زما سره څه شو دا زما سره کډني شوه دا بیا زما سره څه ترې راووتو یوریټر ترې راووتو صحیح شو د یوریټر نه وروسته زموږ سره څه راغی دا هم سره مطلب یورینري بلیډر راغی صحیح شو د یورینري بلیډر نه بیا وروسته زما سره څه راغی بیا یوریترا راغله صحیح ده دغه شان دی دا بیا زما سره دویمه کډني دی خوا ده ښه اوس مونږ یو پیرامډز فار ایگزامپل زه به اوس ووایم زما سره څه شی دی پیرامډز دی په دې پیرامډز کې دننه زما سره څه موجود دي په دې کې زما سره نیپران موجود دي څه موجود دي نیپران موجود دي چې زما سره نیپران زموږ سره څنګه و هغه په دې شیپ کې و صحیح ده لکه خامنې لینده دغه شانتې وي هو دغه شانتې وي زموږ سره په دې کې بیا زموږ سره فردر نور فولډینګ مولډینګ شوی دی صحیح ده نور فولډینګ پکې شوی دی خو زموږ سره مین زموږ سره څه هغه نیمز چې هغه نیم زموږ سره یادول پکار دي صحیح ده دغه زموږ سره څه دا زموږ سره د یورینري سیسټم و صحیح ده یورینري سیسټم انشاءالله تاسو پرې ښه پوه شوي یئ صحیح ده او نور هم فردر دې باندې ډیټیل کېږي که بیا څوک خواهش لري نو انشاءالله بیا به په بله ویډیو راښکو صحیح ده خو دې نه علاوه دا کوم چې نیمز چې کوم دي دا یاد کوئ صحیح ده نیم هم زموږ سره امپورټنټ دي او انشاءالله امید ساتم تاسو ټولو پرې ډېر ښه پوه شوي یئ